السلام علیکم دوستانو، تاسو یو ځل بیا هم ښه راغلاست وایم. راځئ چې نن تاسو سره یو ډول مختلف خوږو ریسپي شریکه کړم چې ډېر خلک به ورسره بلدیت نه لري. ولې که مو جوړ کړو نو مطمئنا بیا بیا به یې جوړوئ. دې خوږو ته سینمن رولز وایي. د دې دپاره به اول اوړه ورته جوړ کړئ چې اوړه بیا وخته ضرورت لري چې ورسیږي، او د اوړو دپاره به 300 ملي لیټره نیم ګرم شیدې او یو پاکټ خمیره په یو کاسه کې واچوئ، سره ګډ به یې کړئ او یو څو دقیقو دپاره به یو څنګ ته کږدئ. بیا به 2 نیمې پیالې یا هم 600 ګرامه اوړه په یو کاسه کې واچوئ. ورپسې به ډېر کم یعنې نیمې وړې قاشقې نه هم کمه مالګه، د شیدو او خمیر مایع مخلوط، 100 ګرامه ویلې شوی کوچ، 2 پاکټه د ونیلې بوره یا هم یوه غټه قاشقه د ونیلې اکسټراکټ. پروا نه کوي دې دواړو کې چې هر یو درسره وي کولی شئ ویې کاروئ. 50 ګرامه میده شوې بوره به هم پکې واچوئ او دا ټول مواد به سره ګډ کړئ. یو نرم اوړه به تیار کړئ. اوړه مو چې وغږل بیا به یو ګرم ځای کې تقریبا 1.5 ساعته دپاره پرېږدئ چې ښه صحیح ورسیږي او 2 یا 3 برابره شي. بیا به یې فیلنګ تیار کړئ چې 80 ګرامه ویلې شوی کوچ، نیمې پیالې نه لږ ډېر یا هم 140 ګرامه براون شوګر یا هم نورمال بوره چې چا کې کارېږي، او یوه غټه قاشقه دارچیني به په یو کاسه کې واچوئ، سره ګډ به یې کړئ او یو نرم مخلوط به ترې جوړ کړئ. براون شوګر چې د نورمال بورې نه صحي وي او ډېر خوږه هم نه وي، او دا عموما د کیک او کلچو دپاره کارېږي. نو که لاسرسی ورته لرئ نو حتما همدا وکاروئ. اوړه چې ورسېده بیا به یو کاغذ باندې واچوئ او د اشکس په مرسته به یې هوار کړئ. دا باید د پراټې اوړه نه لږ ډبل هوار شي. ورپسې به نو فیلنګ مو چې تیار کړی و هغه به پرې واچوئ، ښه صحیح به یې هوار کړئ. بیا به لکه څنګه چې ګورئ یو طرف نه سره راغونډ کړئ، ورپسې به یو تار سره یا هم یو تیز چاړه سره 3 نه تر 4 سانتي متر په اندازه او یا هم 11 یا 12 دانې یو برابر دغسې په دې شکل پرې کړئ، او یا هم هر څومره مو چې خوښیږي په هماغه اندازه کولی شئ پرې کړئ. دا مو چې ټول پرې کړه بیا به یې دوباره 15 نه تر 10 دقیقو پورې پرېږدئ چې لږ ځان ونیسي. که غواړئ چې دا خواږه یا سینمن رولز مو ښه نرم پوست او جوسي راشي نو دا مخلوط حتما ورته جوړ کړئ چې په یو کاسه کې د نیمې پیالې په اندازه پرې راوړئ. 100 ګرامه بوره او 80 ګرامه ویلې شوی کوچ او د یوې قاشقې په اندازه دارچیني هم پکې واچوئ، سره ګډ یې کړئ. دا چې نوم نه معلوم دی چې د دارچیني نه جوړیږي نو ځکه دا پکې ډېر کارول کیږي هم. با وجود د دې چې زه د دارچیني مینهواله نه یم، ولې دې خوږو کې اصلا نه احساسېده او ډېر خوند یې کوو. دا مخلوط به بیا یو غوچ او 4 کونجه لوښي کې واچوئ او دا هر یو رول به هم پرې کیږدئ. منځ کې به یې لږه فاصله پرېږدئ ځکه چې بعد له پخېدو دا نور هم غټېږي او څو برابره کړي. دا به بیا تیار ګرم شوي داش کې په 180 درجو کې 15 نه تر 30 دقیقو پورې پرېږدئ چې پاخه شي. اوس نو که مو غوښتلو نو کولی شئ د سر دپاره یو خوندور کریم هم جوړ کړئ، او که مو نه غوښتلو نو کولی شئ بیخي ترې تېر شئ. نو د کریم جوړولو دپاره به 175 ګرامه چې یو قوطۍ دغه تازه پنیر یا هم کریم چیز په نوم یادېږي په یو کاسه کې واچوئ. د دې په سر به 80 ګرامه میده بوره او 50 ګرامه ویلې شوی کوچ هم پکې واچوئ او دا ټول مواد به سره مکس کړئ چې یو نرم غوندې کریم ترې جوړ شي. دا سینمن رولز مو چې داش نه وایستل نو بیا به دفتن کریم پرې واچوئ او لږ به هوار کړئ تر څو رول پکې پټ شي. بیا به مو دا خوندور خواږه تیار شي. که مو غوښتلو نو کولی شئ لږ میده شوی بسکټ هم پرې واچوئ او بیا یې همداسې ګرم ګرم نوش جان. دوستانو دا وه د نن ورځې ریسیپي. هیله ده چې خوښه شوې مو وي. که مو خوښه شوې وي او جوړ به کړو نو خپل نظر را سره حتما کومنټ کې شریک کړئ. او یوه بله خبره دا چې که چیرې زما چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب هم کړئ.